ډیر کرته د سی وی او مسلمان وي خو ته پته ده چې دا حق دی نه ورځي ورپسې هغه نه کوي دغه رنګې مونځ دی. اوس مثال په تور په جمع سره مونځ کول ل 15 وخته ښه به یو سړي ته پته چې دا ګناه ده. حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي زما زړه دا غواړي چې هغه اذان وشي اقامت وشي او جمع کیږي او ځوانان ځان سره کوم او خشاک راوالم لرګي راوالم هغه خلکو باندې کورونه وسوځما یعنی کورونو کې وسوځما چې بغیر د عذر نه په کور کې مونځ کوي. ستاسو خیال عزتمند دا لا په کور کې کوي خو بغیر د عذر نه دا چې یو سړی اصله کوي نو سره د ډیر مسلمانان او خاص کر ځوانه طبقه چې زده ته ځوانان نه مزوان هغه چې د الله عبادت کې ځان مصروف کی سار مون نه کوي دا خو پریدا که کیم د مون نه بعد د نمر راختونه بعد نو په دې سو خوشاله نشي عزتمند. دا سخت سزا ده چې الله کوم بندگان ته ور کوي چې د نیک اعمال او توفیق دل درنکي. الله جل جلاله دې مونږ او تاسو دینه وساتي.